بسم الله الرحمن الرحیم ګران کوتون ګلب خان شیرپو ستاسو په خدمت کې حاضر دي ګران کوتون کو دانن چې زه ستاسو مخامخ هم خما سره سنگ کې چکم ملګری ناشته نو دا د پریس کانفرنس ته خو زه به د پریس کانفرنس کې تاسو نو کوم ستاسو دوړان دی تاسو نو کوم کوچره مخالف په دیغ لباندې خپل موقف ورکول غواړي خپل پریس کانفرنس کول غواړي زموږ دروازې ورته کولو دي ګران کوتون کو دامن سره چې کم رور وینه د دن خور شته نه رور شته نه سبل رشتہ دار شته یو رور چې کم دین غلی ونی دی په خپل زمکه باندې د د وینا مطابق د پلارو مړ شو او مړ شو هم پړ شو دا دنیا فایلونه په عدالتونو باندې دنیا خرچي وکړلې خو انصاف ورته ملونه شو پولیس چې کم دی غم داغي خلکو د د وینا مطابق ملګری دی او دته انصاف نه ملاویږي بلکې دی وی چې زه خودکشي کوم دا نن سلورمه پنځمه ورځ دی مال راځي خو ما به مدغه کو چې راشه راشه خیر دی په دې یو ویډیو کو څه پته لګي او ته انصاف ملو شي په جون تنگ شوی دی او نن سبا په دې پاکستان کې دلته کې خو دغه قانون د جولاګي د جال دی وړو کې پکې ګیریږي غټته نه داسې په ډاډه باندې وځي نو زه د چیف جسټس ته ویم چې داسې په لکو فیصلې په دې عدالتونو کې پرتې دي او دا نه فیصله کیږي او هغه فیصلې چې کم دی نو بس روزانه د سیاسي خلکو فیصلې روانې دي او په دغې باندې خرچې هم راځي او تاریخونه هم ورکوي یو لوی قصه روانه ده ستا نوم څه دي زما نوم جی او خالد دی خالد خالد ته رقم دی زه خو ذاتي چې کم دی زما پلار د نظامپور جبۍ دی خټک دی او مور مې د دې عمرزو ده پوه شو جی او جی او زما پلار یې سن 1986 کې مړ کړی دی 86 کې او سن 1986 کې نو مونږ چې کوم دی زما 88 کې مونږ پیدا شو 86 چې کوم نه نوستا والد سره او جی 86 کې زما پلار یې وجلې دی په دې کې درې کسان مسلستي یو چې کوم دی نو چمه دی اورف چمه او نوم یې امین دی یو چې کوم دی تعظیمی او د نوابی افایار پښوی دی افایار شوی دی گرفتار شوی هم گرفتار شوی روغ هم شوی روغ چې کوم دی جی نو زما دوه ترونو کړی دی زما مورې اخو زنانه ذات خزه ده او زما ترونو په هغه ټیم کې چې کوم دی نو در سلویغ زر روپۍ اغېستې دي په سن 86 کې او چې کوم دی لکه دا ولدیت چې کوم دی دا بچو پسې کېږي او هغې باوجود چې کوم دی نو لکه 30-40 هزار روپۍ هغوی اغېستې دي او زما د ترونو روغه کړې ده خیال لري 86 کې روغه شوه 86 نه پس چې کوم دی نو ته اوس راویښ شوې که نه څومره وخت پاتې یاره جي زه راریخې ما خو لکه دا ځمکه چې کوم ده دوی ما نه 2008 نه نیولې ده دا ځمکه ذاتي چې کوم دی یو نوابی دی یو تعظیمې دی او یو دوی چې کوم دی او یو پکې چې کوم دی لکه اوس دوی معنی د ازمکه نیولې ده د ازمکه ملکیت وراثت انتقال چا هر څه ما سره دي هر څه جداري ما سره دي ما سره دا هر څه ما سره دي عدالت ته پیتلی عدالت ته بيجي ما په سټیرا واغسته په خپل ازمکه مې سټیرا واغسته کې په دې دوی تقریبا په دې دوو کالو کې یو پیښ نشو عدالت ته جی او په عدالت ته دوی په دوو کالو کې یو قسم پیښ نشو عدالت ته نو چې پکار دی چې یاره جج صاحب ماته ډیګری راکړي او یو طرفه فیصله وکړه خیال لري تر اوسه فیصله نه ده شوې فیصله وشوه ما زما له کیس خارج کړ لکه زه په دې پیغم چې جج صاحب ماله دا کیس ولې خارج کړ غریب سړی خو سویلې نه شي جج ته دام نه شي ویلې چې سر دا کیس دی ولې راله خارج کړ حاضر هم نه شو کیس زم دې خارج کړ حاضر یو جی یو تاریخ لم نه دی حاضر شوی ما سره د ټول تاریخونو دا ریکارډونه ما سره ټول پراته دي جی چې دا ما سره دا فیصله ده دا جی ما سره پیسې لا غونډه ده تاسو بچی دي زما جی مال له خدای پنځه بچی دي او دا ما دوه کال کې سو جنگاو په دوه کالو کې دا دی پسې نوټس بیا لی بیا نوټس تلی دي دا د پټواری نوټس ته پټواری شهادت کړی دی چې دا مالک ته دا ما سره بیل بیل تاریخونو دا ګورې جی ما سره بیل بیل تاریخونو ما یو تاریخ هم نه دی قضا کړی جج صاحب ته په کار دی چې جج صاحب ما ته دا ګورې ټول نوټس یې وی پسې تلی دي دا جی ماستر دا نو خار عدالت دا نو خار عدالت دا سوم رزم کده دا جی غونډه تقریبا 231 کانال دا 17 مرلې دا 231 کانال 17 مرلې دا او د دې انتقال ما سره دی داري هله دا ما سره انتقال دی دا ما سره د سور بالپین انتقال دی په دې کې چې زما نیکه دا زما سره سور بالپین انتقال دی جی سور بالپین هله دا ور سره بیا ما نور نوی فرزونه را جوړ کړو هله دا جی تقریبا چې کم کم دا ما سره 14 د حسرې لمبرې دي اوس پکې نورې د حسرې لمبرې مروته لکه دا جی مونږ سره د پتنی 1400 کالو نه د 1500 کالو نه اوس پکې کر سوک کوي اوس پکې کر جی زما د نوابې دي او تعظیمې دي
دوی چې کوم دې زال ته چوکې ته لاړ شم ما د دینه مخ کې جی په دې باندې تا ورته نه پریدي ما ورته خبرې زمکه ته جی نه پریدي پولیس د عدالت چې کیس خارج کنه سیو به په عدالت کې عدالت چې کیس خارج کړي د علی ما سره د عدالت کیس تاري غون پروت دی دا جج صاحب ته ویلی ما صاحب دا مال دې ولی خارج کړه بس وی خارج مې کړه مال خو د جج صاحب جی جواب نه راته نو مخ کې به تلې وکړه نو اوس چې کوم دې ما د تقسیم داوا اسسټنټ کمشنر ته تقسیم داوا دا جمع کړه دا د اسسټنټ کمشنر ته مې تقسیم داوا بلو دا جمع کړه دوی پسې مې دا د نوټس یو لیګل دا نوټس دی کله جی دا اوس اسسټنټ کمشنر ته مې دا داوا جمع کړه چې ما ته سرکاري تقسیم وشي د دې مخ کې جی تقسیم زمونږ نیکه کړي دي زمونږ نیکه په 1987 کې تقسیم کړي دي زمونږ په 1987 کې خانګي تقسیم وتوی خانگی نو خانگی تقسیم زمون پسن 1987 کې شوې ده اوس چې کوم دی جی زر اوچت شو ما زبا اوس هم نه راوچت ده ما به د 1987 کې تاسو به سونه زبکاو 1987 کې دا مونږ پسې تقریبا 231 کانال ده او 231 کانال دا ما سر 14 د حسرې لمبرې دي سورلس د حسرې لمبرې دي او په دې ما هغه سلسله تر سره روانه ده هغه سلسله را روانه ده خو لکه 2008 پورې تا کارلم دا 2008 پورې جی ما سره و ز چې کوم دی لکه مور لکه د بشو د یو مرزو کې زراله شیم غټ شیم مور لکه د بشو د ترون دوینه راوسته ما وی په ما مور لبه دم کې ورکولې چې دا زویم د لوجنو او تاسو دا دی زنه زه نو مانه کورم قبضه کړی دی هغه کورم را لغون را غورځولې دی او زمک عمران نیولې دی نو زه اخر د خپل پریاد چاته یو سم یار د خپل جلازه چاته یو سم ولې چې اوسه پورې مور به مراته د یره غږ نه کو هغه ته پته و چې دوی وجنی پریک دی نه خو اخره کې مور ته ویل چې مورې د دوی خو دومره زمکې دي دومره غټ غټ کورونه دي چې په کانالونو کانالونو د دوی کورونه دي زما کور نشته هلته ستا وکیل نو چې د جج ته ویلو چې دا څنګه یاره داسې جج د دې نه مخکې یو جج و اسحاق صاحب جج و ډېر قابل جج و ینګ هلک مین و اسحاق صاحب نوم یې و ما لې دا سټریم منظور کړه ما ته وی بچی ته ارس روړه ما دا دې ته ارس ول روړل جمع بندې مې روړې ګرداورې مې روړې نقشې علی پې مې روړې فرزونه مې روړل چې د قانوني چې سسو جی ما روړل چې سسو قانوني ما ارس رو جی جج ته پیش کړ اغه ما ته جج صاحب ما ته ویلې چې بچی زبر تعالی ډیگری دار کوم دې ټیم کې یو جج راغې د سواد ته التاب صاحب نومې دې اغه جی دوه کاله دوه نیم کاله ما دا کیس چې ګوره نن سبا چې عدالت ته ځې جینو جیب لبه شلنګ ورکې ولې چې دوه نیم درې لک روپۍ ما په عدالت کې ولګولې د دې د خاطر چې ما له په عدالت انصاف راکې دوی یو بوګس غونت یو شتام یو دوه ګوتې کاغذ یو شتام یې جوړ کړی دی جی چې یو دوه ګوتې شتام دی چې هغه ما ویز دوی به چوکې ته لاړ شي هغه دوه ګوتې شتام دوی وخی الټه تاڼهدار په ما راته وشي ما ته وی الکه ستا انتقال ډېر څه ته نه ګوري دې ته جی نه ګوري چېرته یو دوه ګوتې شتام دوی را پیدا کړي ما د دې د خاطر جی سټې را واغسته چیرا دوی به دا سټم عدالت ته روړي نو پولیس پیسې غواړي کنه ورته پولیس خو جی دوی آلریډي پولیس خو ما ورته ما سر نم خپه کوم ما په پولیس هم دا دې استخاسي ورغړي ډي پی او صاحب ته درخواست کړې ری چې جی ما سره لکه پولیس دا ظلم کوي کنه زه چوکې ته ورشم نو چوکې والا الټه په ما جی راته وشي نو ګوره چوکې والا چې په ما راټو راتاویږي ما سره ظلم کوي نو زه اخر د چا دروازه وټاکم یار اوس هندستا څه کار دی تقسیم دا مسله زو زی اوس لاړم تقسیم ته دا اوس وګوره جی ما دا په پولیس ایسای باندې هم استخاسي کړی ایسای د دې نه مخکې چې کومو نو د ایسای نومو شاهد شاهد خان نوم یو هغه شاهد خان دا دی جی دا ما په ډی پی او صاحب درخواست ورکړی دی چې دی ایسای لکه چې ځل ته چوکې ته لاړ شم چوکې کې په مخامخ زما تربور مال دمکی را کوي ما د ګروان نه رانیسي د قانون د وردی په مخ کې او زه خو د قانون د وردی چې کوم دینو جی عزت کوم یال لري ولې چې د قانون ورتي زمونږ د پاره ده چې زمونږ قانون قانون زمونږ د غنه کې دا ور سمره استخاصي ده اوس دې آینده رساله هم جوړ آینده زما ډی پی او صاحب ته آی جی پی صاحب ته دا خواسته چې د ظالمانو او د ظلم خلاف دا کم قبضه ګروپ دي چې د دوی سمخ کې نیوي وکي چې دوی مخنیوي د آی جی پی صاحب او ډی پی او صاحب اون کی زه جرګي مرګي نه دي کې جی دوه جرګي ما کړی دي دو جرګې ما پکړی دی د دې د خاطر ما وکړې دا دو جرګې مې وکړې دوی چې دو جرګې مې وکړې دوی راته وی راشه چې شې سره پنی مکو نو زه د خپل پلار نکاړو کې دوی سره څنګه پنی مکم زه خو د پلار نکاړو کې دوی سره نشم نیمه ګولې ولې چې دا زمونږ سلسله 1500 کالو نه را روانه ده نن زما چې کوم نیکه دوی زمکه خوري اغه نیکه نن سبا غیر چاپیره تر دوی کورونه او زینې خرڅکړي زمانی ک نن د دوازې ورته نشته چې زمون نیکه لور شو او غنیکه ته دوا وکړو خیال دې دوی غیر چاپیره زینه تر خرڅکړي دوی کورونه ورته جوړکړي او زمانی ک غیر چاپیره بند دي صحیح
نو ما سره ډیر ظلم روان دی. زه آی جی پی صاحب ته خاص کر سوال کوم، ڈی پی او صاحب ته سوال کوم چې زما مخنیوی دی وشي، زما غریب لته انصاف راکا. صحیح صحیح چې ما ته انصاف ملو نشي. ګرانو کتونکو، زه اخیرا کې زه اخیرا کې دې ته جوړیږم جی چې زه په ټوپک روچتو ما قانون به پلاسو کې هر سبه جی پلاسو کې علم ولې چې ما سره جی ظلم کی زه په ټوپک روچتو زه دې ته بس بقایا جوړم ولې چې یو تعظیمی دی یو نواب خان دی یو چې کم دینه اوخې دی هغه چې کم دی هم زما د پلار په عمر کې مسلس دی د هغه نوم دی فضل الرحمن د فضل الرحمن زامن دی که ما ته هر قسمه هلته ضرر ورسي زه هلته زم راځم که ما ته هر قسمه ضرر ورسي ما زما به زمینوار تعظیم خان وي نواب خان به وي فضل الرحمن به وي د فضل الرحمن زامن به وي پپو به وي او ورسره به مې نور د تره زامن وي چې زما ته هلته هر قسمه نقصان ورسېدی لا مثال طور باندې زما باندې ډزې وشوي لا چې څه نقصان زما زمینوار به داخلې صحیح ګرانو کتونکو فیصله په تاسو تاسو د دې رور خبرې واورېدې ټول پایلونه ورسری دي انتقالات ورسری دي ار یو گرداوره ورسری دي جمع بندې ورسری دي ملکیت ته ورسری دي نقشې ورسری دي د پټواري لیکل ورسری دي د دې باوجود دغه جج باندې زه سوې منو دا کم جج دي چې دا ته فیصله خارج کې ستاسو د لاس په دا مسلې ده په دې نوخار په عدالتونو کې څومره کسانو وشتل شو یا په چار صده کې یا پرځه کې نن خلک ولې قانون پلاسو کې اخلي دا دي پولیس تلاسه چې دا پولیس ګوچري خلکو له مسلې خلکې نو خلکېږي خو دوی به د مخالف ملګرتیا کوي دلته کې خلکو په ځمکو باندې قبضې کړي دي پولیس مخالف فریق چې کوم دی راغوښتې قدرې نشي دا یو ژوندی مثال دی داسې یو شمېر مثالونه چې کوم دی نو موږ ستاسو د وړاندې کېښودل نو خو سبا دې قانون په لاسو کې والي د دې ذمهوار به همدغه د نوخار انتظامیه وي همدغه ډی پی او به وي همدغه ایس ایچ او به وي همدغه تانېدار به وي هماغه جج چې کوم جج هماغه وکیل چې کوم وکیل له دنه پیسونه اخیستي دي هغه دا کیس پرسو قدرې نه شو چې ججات یې ولې خارج کړي ما سره خور سشته دي نو فیصله په تاسو سره ګرانو کتونکو دغه ویډیو سره شیر کړي چې دې سړي ته انصاف ملو شي دلته هیومن رایټ شته دلته ایم آی دلته کې اسپیشل برانچ دلته ډی ایس بی دلته ای بی دلته څومره ایجنسې دي تاسو دا پرس کانفرنس وګورئ دا فایلونه وګورئ دا ټولې قصې قطارې وګورئ په دې کې چې تاسو دل انصاف نه ورکوئ نو بیا دا ریاست مثال د مور دی نو په داسې ریاست بیا موږ څه کوو په داسې ملک بیا موږ څه کوو بیا ولې لار ورکه چې د ملک نه ځه د ملک نور ستا د اوسېدو حق نشته دی او کو حق یې وي او د پلار نیکه جایداد دی نو بیا دا دله ورکه ډېره مننه